د مینه ټی وی چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مشي وخت نو په خیر د دې سات خبرونو ته راغلاست. د پاکستان په سیال کوټ کې د سریلانکا هیواد یو کس چې د یوې فابریکې منیجر و، خلکو د رسول الله صلی الله علیه وسلم توهین په تور په وهلو مړ او له هغې وروسته یې سوځولی دی. پاکستاني چارواکو یاده کړنه غندلی او دا میلیونو د نیولو عملیه کړی دی. اتمر وایي د مشروع نظام جوړولو لپاره د بین الافغاني مذاکرات پیل شي. د افغانستان د پرځول شوي جمهوري نظام بهرنیو چارو وزیر محمد حنیف اتمر د ملګرو ملتونو سازمان له لورې د طالبانو ردیدو ته غبرګون وښود. یاد شوي سازمان د طالبانو هغه غوښتنه رد کړې ده چې دوی له مخکې په یاد شوي نړیوال سازمان کې د افغانستان د استازیتوب د څوکۍ ترلاسه کول غوښتل. حنیف اتمر د دې پرېکړې په غبرګون کې ویلي دي چې ملګري ملتونه له دې پرېکړې سره نه یوازې د افغانستان د اسلامي جمهوریت استازیتوب تایید کړ، بلکې طالبانو ته یې هم ډېر واضح پیغام ورکړ چې د نړیوالو مشروع دولتونو له ډلې سره د یو ځای کېدو لپاره ملي او نړیوال مشروعیت اساسي شرط دی. اتمر زیاته کړه چې د قطر د سولې توافق د ژمنو د عملي کېدو لپاره د هر اړخیز بین الافغاني مذاکراتو د پیل وخت رارسېدلی. د هغه په وینا دغه مذاکرات باید د تلپاتې سولې او ټول ګډونه نظام د جوړېدو لپاره د ملي اردو او نړیوالو تعهداتو د عملي کولو په موخه بحث وکړي او د بشري او ښځینه حقونو تامینونکي وي. له طالبانو د محمود خان اڅکزي غوښتنه یو ټولګډونه حکومت جوړ کړی. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزي له طالبانو غوښتي چې له افغان سیاستوالانو سره کینی او یو پراخ بنسټ او ټولګډونه حکومت جوړ کړي. نوموړي د ډسمبر پر دویمه نیټه په کوټ د ګوند د بنسټ خود عبدالصمد خان اڅکزي د 24 تلین په مناسبت جلسې ته په وینا کې وویل، په تیرو څه د پاسه څلورو لسیزو کې په افغانستان کې تاوتریخوالی او بې ثباتي تر ټولو زیات افغانان ځپلي دي. ده وویل اوس باید ټول افغانان د هیواد خپلواکي وساتي. نوموړي وویل و ملا طالبه، و ملا پلانۍ اخونده، و کرزی صاحبه، لاس به ورکو، د افغانستان استقلال به خوندي ساتو. داسې یو حکومت، پراخ بنسټه حکومت چې پکې ټول افغانان، ازبک او تاجک دا ټول جمعوي. ملا هیبت الله ویلي اسلامي امارت د ښځو حقونو پر ځای کولو لپاره جدي اقدامات وکړي. د اسلامي امارت مشر هیبت الله د هیواد ټولو قومي مشرانو، دیني عالمانو او وړوندو چارواکو ته امر کړی چې د ښځو د حقونو د ځای پر ځای کولو لپاره جدي اقدامات وکړي. په فرمان کې ویل شوي چې د میړه له وفات وروسته کونډه ښځه د خپل برخلیک د ټاکلو لپاره د خپل اختیار څښتنه ده او د شرعي اصولو سره سم د بل خاوند د کولو یا نه کولو په اړه پرېکړه کولی شي. په فرمان کې له هغو نارینهو څخه چې څو ودونه لري غوښتنه شوې چې د ټولو ترمنځ عدالت مراد کړي. په فرمان کې حج او اوقافو وزارت، اطلاعاتو او فرهنګ وزارت او سترې محکمې ته امر شوی چې د ښځو د حقونو د تامین او پر دوی باندې د ظلمونو د مخنیوي لپاره د شریعت د اصولو سره سم کوټلي ګامونه واخلي. ملګري ملتونه وایي افغانستان د بشري ناورین د بدو ورځو پیل ته نږدې دی. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام وایي افغانستان د روان ناورین د بدو ورځو پیل ته نږدې کیږي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام استازي مری الن مکروتی له قوله دوی په دې هیواد کې د روان بشري ناورین بدو پایلو ته ډېر اندېښمن دي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي اوس مهال په افغانستان کې بشري مرستو ته اړتیا 3 برابر زیاته شوې او د ژمي په پیل سره به خپل وروستي حد ته ورسیږي. د دغه پروګرام د شمیرو له مخې په افغانستان کې 23 میلیونه انسانان بیړنیو خوراکي مرستو ته اړتیا لري چې په 2022 کال کې د ستونزو د حل لپاره باید 2.6 میلیارد ډالر مرسته وشي. د خوړو نړیوال پروګرام پر نړیوالې ټولنې غږ کړی چې د بېوزلو افغانانو لاسنیوي ته راودانګي او دوی له یاده ونه باسي. المان ته بالوقوع خطر پیښونکی د راتګ احتمال. د سیمه ییزو افغان همکارانو په اړه د جدي څېړنو غوښتنه. د یوه الماني سیاستوال د اټکلونو پر اساس ښایي له افغانستان څخه د سیمه ییزو همکارانو په لیکو کې بالوقوع ترهګر هم المان ته راغلي وي. واک ته د طالبانو تر رسېدو وروسته د پوځ په زورونو سیمه ییز کارکوونکي المان ته انتقال شوي. د بایرن ایالت د کورنیو چارو وزیر یواخم هیرمن چې د مسیحي سوسیال ګوند څخه دی غواړي چې له افغانستان څخه انتقالیدونکي د المان د پوځ د پخوانیو افغان کارکوونکو نورو پرسونل په اړه باید جدي پلټنې ترسره شي. نوموړي د المان د خبري اژانس ډي پي ای ته په شتوګارد کې المان د کورنیو چارو د ایالتي وزیرانو د غونډې په ترڅ کې وویل چې باید وکتل شي چې داسې کسان المان ته نوي داخل شوي چې وروسته ترې خطر متوجه شي.
هغه زیاته کړه د کابل په هوایی ډګر کې په پای کې بیا داسې خلک هم ورسره ګډ شول چې په اصل کې په هغوی یعنی سیمه ییزو همکارانو پورې اړه نه درلوده. هغه وویل له همدې کبله موږ باید د خپلو امنیتي ګټو د تامینولو لپاره په دقیقه توګه عمل وکړو او د هر یو په اړه په جلا توګه څېړنې باید وشي. هیرمن وویل چې دا له امکان لري نه ده چې طالبان او یا د داعش ډله هڅه وکړي خپل غړي راواستوي. پاکستان کې د برېښنایي ماشینونو کارولو پر سر د حکومت او انتخاباتي کمیسیون ناندرې. د پاکستان د اطلاعاتو خپرونو وزیر په لومړي ځل د دې هېواد انتخاباتي کمیشن لخوا په ټاکنو کې د برېښنایي ماشین د استعمال په اړه د درې تخنیکي کمیسیونونو د جوړولو ګام ستایلی دی. د عمران خان په مشرۍ د تحریک انصاف حکومت او انتخاباتي کمیسیون ترمنځ له شاوخوا یو کال راهیسې په ټاکنو کې د رایې اچونې لپاره د برېښنایي ماشینونو د استعمال پر سر اختلافات دي. حکومت د نومبر پر 18 نیټه د پارلمان په ګډه غونډه کې د 2018 زیږدیز کال انتخابي اصلاحاتو قانون کې په ترمیم کولو سره په راتلونکو ټاکنو کې د برېښنایي ماشینونو د کارولو قانون منظور کړ. حزب اختلاف پر دې مهال د غونډې بایکاټ کړی و. مخالف ګوندونه وایي چې حکومت د برېښنایي ماشینونو له لارې په راتلونکو ټاکنو کې درغلي کول غواړي، خو حکومت وایي چې د دې رڼو ټاکنو د یقیني کولو لپاره په قانون کې ترمیم کړی دی. په امریکا کې د کورونا وبا د نوې بڼې او مکروین ډېرې نوې پېښې ثبت شوې دي. په ټوله نړۍ کې د اومیکرون د مخنیوي لپاره هیوادونو یو وار بیا محدودیتونه پیل کړي دي. اومیکرون د کورونا وبا نوې بڼه ده چې له افریقایي هیوادونو په چټکۍ نورو سیمو ته خپره شوې او اوس د امریکا په څلورو ایالتونو کې یو شمېر خلک پرې اخته شوي. د امریکا روغتیایي چارواکو ویلي دي چې 8 داسې ناروغان په اومیکرون اخته شوي دي چې مخکې د کورونا وایرس ضد واکسین شوی و. د امریکا ولسمشر جو بایډن پرون د نړیوالو مسافرینو لپاره نوي اقدامات اعلان کړل او ژمنه یې کړې چې امریکایان به ډېر ژر په کور کې د کورونا وبا وړیا ازموینې ته لاسرسی پیدا کړي. اخوا په هند کې هم چې مخکې کورونا سخت ځپلی د اومیکرون بڼې یوه پېښه پرون ثبت شوې ده. د پاکستان د خصوصي درملو شرکتونو یو پلاوی افغانستان ته سفر کوي چې د کورنیو درملو په تولید کې پانګونه وکړي. د اکسپریس ټریبیون د راپور له مخې د پاکستان ډاکټرانو یوه ډله به ډېر ژر افغانستان ته راشي چې د کابل، لوګر او جلال آباد په یو شمېر روغتونونو کې به پانګونه وکړي. دا وه د دې سات خبرې ټولګه. تر بیا او بلې ټولګې ښې شېبې. د خدای پامان.